رد شوي کډوال باید په ایټالیا کې 15,000 یورو ضمانت ورکړي. د ایټالیا حکومت د یو فرمان په صادرولو سره ویلي دي له دې وروسته به هغه کسان چې د پناه غوښتنه یې رد شوې وي اړ دي چې دولت ته شاوخوا 15,000 یورو ضمانت ورکړي. په فرمان کې راغلي دي چې پناه غوښتونکي د دغه مبلغ د نه ورکولو په صورت کې توقیف خونې ته لیږدولی شي. د ایټالیا چارواکو د سپټامبر په 21 رسمي جریده کې د یو فرمان په خپرولو سره ویلي دي چې له دې وروسته به رد شوي کډوال اړ دي چې د استئناف په جریان کې حکومت ته نږدې 4,938 یورو ضمانت ورکړي. په دغه فرمان کې راغلي دي چې کډوال د یاد مبلغ د نه ورکولو په صورت کې کډوال توقیف خونې ته لیږدول کېدای شي. د چارواکو په وینا دا په یوه میاشت کې د یو کس د سرپناه د خوړو د محکمې د منفي ځواب په صورت کې د هغه د اخراج لګښت دی. زیاته شوي دي چې دغه مبلغ به له هغه کسانو څخه واخیستل شي چې پر پولو یې له تلاشۍ ځان بچ کړی وي او یا هغه کسان چې له خوندي هیوادونو څخه راغلي وي. په فرمان کې راغلي دي چې که چیرې شخص پرته له کوم څرګند دلیل لادرکه شي یاد مبلغ به ضبط شي. همدارنګه د برګام ښاروال جورجیو ګوري په خپل ایکس پاڼه لیکلي مدیترانه کې د نه ډوبېدو په صورت کې د کډوالو لخوا بانکي ضمانت نوموړي دا فرمان د اروپایي ټولنې د قوانینو خلاف بللی دی. دا پریکړه وروسته له هغې کېږي چې څو ورځې مخکې روم د کډوالو د ورتګ مخنیوي لپاره نوي تدابیر اعلان کړل. د ایټالیا حکومت وویل په پام کې لري چې د کډوالو لپاره نوي توقیف ځایونه جوړ کړي او د رد شوي مهاجرو د توقیف موده له 4 میاشتو څخه 16 میاشتو ته لوړه کړي. د جورجیا ملوني کابینه غواړي چې د کډوالۍ د قوانینو په سختولو سره له شمالي افریقا څخه ایټالیا ته د مهاجرو د اوښتو مخه ونیسي.